السلام علیکم ملګرو، استاد سرور اکرم علی نادانی ما د ډیر محترم استاد قدردان د استادان استاد دریاب دولت خیل صاحب دغه یو ډیر خوندور نظم در سره شریکومه. امید ساتم چې د ټولو کتونکو اوریدونکو به خوښ شي. محترم په غزل کې وایي چې تشمی جیبونه دی بیزار د بچو نلرمه، تشمی جیبونه دی بیزار د بچو نلرمه، د پختر خوشحالی څنګه وکړم، زبې قرار یم قرار د بچو نلرمه، د پختر خوشحالی سکومه. زدا منم زما وطن لکه جنت کله دے شور د ابشار لکه سندری وای، زدا منم چې دې خاور لذت کله دے هر خلای لکه غزلی وای، ز دا منم چې دې خاور لذت کله دے هر خلای لکه غزلی وای، خولی د پکې سنگار د بچو نلرما، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم، ز پاختر خوشحالی څنګه وکړم، لکه شملې د وطن غرونه تندریزی کوسی، لکه شملې د وطن غرونه تندریزی کوسی، زما د خیال کوسی ویجاړی پرتی، هوا کې تاز لکه تمبلونه تندریزی کوسی، هوا کې ساد لکه تمبلونه تندریزی کوسی، زما په شونډو پانی پانی پرتی، ز په بهار کې ژوند بهار د بچو نلرما، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم، ز په بهار کې ژوند بهار د بچو نلرما، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم. ما اوریدلی چې کلام جادوګری حسن دی، ما اوریدلی چې کلام جادوګر حسن لري، غیږ ته د هر ځای سیلانیان راولي، ملنګ جبل کمس جام جادوګر حسن لري، ملم جبل کمس جام جادوګر حسن لري، پستړي زړونو کې مستی راولي، افسوس چې زه په ګریوان تار د بچو نلرما، افسوس چې زه په ګریوان تار د بچو نلرما، زه په اختر خوشحالی څنګه وکړم، زه په اختر خوشحالی څنګه وکړم، تش می جیبونه دی بیزار د بچو نلرما، زه بې قرار یم قرار د بچو نلرما، زه په اختر خوشحالی څه کوم. گبین جبل خلا شال کوي خور کړې په ځان، خو زه په تر لوپټه نه لرمه، که مرغزار د مینې ډک شي ورله راشي جهان، که مرغزار د مینې ډک شي ورله راشي جهان، خو زه د مینې نغمه نه لرمه، دریاب په مخ ته کن اثار د بچو نه لرمه، دریاب په مخ ته کن اثار د بچو نه لرمه، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم، ز په اختر خوشحالی څنګه وکړم.